الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. زما انتہائی قابل قدر، انتہائی عزت مندو حاضرینو اوریدن کو مسلمانانو، اللہ تبارک و تعالی پدی دنیا کے دخپل مخلوق د فائدے د پارا ڈیر نعمتوں پیدا کری دی. پدی کے س نعمتوں ہاغ دی چاغا موسمی وی او وقتی وی، دلگو رزو وی د سومیاشت وی، او سو نعمتونا آغا دی چی آغا دائمی وی و آمیشه وی. چونکه اللہ تعالی انسان پیدا کرده دی دار یو موسم سرا سم چی دی انسان د وجود د پارا، پا آغا وقت آغا موسم که چی کم نعمت بکاری نو آغا والا پیدا کی. لکه د اوړي د ګرمۍ جدا نعمتونه الله پیدا کوي، او د ژمي جدا. چې کله هغه موسم لاړ شي، هغه سیزن لاړ شي، نو هغه نعمت هغه هم ختم شي. خو څه نعمتونه دنیا کې داسې دي چې هغه همیشه وي، دایمي وي، او هغې چونکې انسان ته ډېر زیات ضرورت وي، او پا هر ځای کې او پا هر وخت کې، نو الله تعالی همیشه د پاره هغه نعمتونه هم قائم او دائم ساتي. لکه اوبه شوې چې انسان ته د دې اوبو ضرورت ډېر زیات دی، په ژمي کې هم انسان ته د اوبو ضرورت وي، او په اوړي کې ورته هم ضرورت وي. ټولو ونو او بوټو فصلونو ته د اوبو ضرورت وي، نو الله تبارک و تعالی په هر ځای کې اوبه پیدا کړي دي، او ډېرې پیدا کړي دي. چې ضرورت یې سیوا دی، نو الله تبارک و تعالی ډېرې پیدا کړي دي. زما عزتمندو، دارنګې څه نعمتونه داسې دي چې هغه صرف د دنیا پورې د هغې فایده وي، او څه نعمتونه داسې دي چې د هغې فایده دنیا کې هم ده او آخرت کې هم ده. لکه ذات د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د هغه د هغې رسالت هغه ضرورت هغه انسان د دنیا کې هم او آخرت کې هم د هغې ضرورت دی، نو دا هغې هغه فایده دنیا کې هم انسان ته میلاو شوه او آخرت کې به هم میلاویږي. او دویم شی هغه قرآن کریم دی، د الله تعالی د عظیم کلام دی
چې د دې دنیا کې دې په دنیا کې هم انسان دا فائدہ ډیر ده او په آخرت کې به هم د دې نه انسان دا ډیره فائدہ ملاويږي او دا یو داسې نعمت دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا کې وو دا نعمت الله تعالی د نبی علیہ السلام په ژوند باندې پورا کړ او نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دنیا نه لاړ او سنت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دنیا کې پاتې شو دا قران کریم الله تعالی داس یو کتاب راولېګا چې الله تعالی قران کریم کې بخپل وایي چې دا قران ما نازل کړی دی او د دې ذمہواری د حفاظت الله وای په ما باندې ده لکه الله رب العزت بخپل قران کریم کې ویلی دی چې الا نحن نزلنا الذکر الا نحن نزلنا الذکر وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ یقیناً مونږه دا قرآن کریم نازل کړی دی او مونږه د دې حفاظت کوونکي یو قرآن کریم الله نازل کړو الله یې په خپل حفاظت کوي د دې د حفاظت لپاره د دې د خورونې او د شهادت لپاره الله دنیا کې داسې مخلوق پیدا کئی داسې خلق پیدا کئی چې دا غی په مهنت او دا غی په قربانو باندې دا قرآن کریم دنیا کې خوریږي او دې الله تبارک و تعالی ژوندې ساتي نو قرآن کریم چې دې د الله رب العزت په امداد باندې خپل هم ژوندې پاتې شو او قرآن کریم د ځان سره د نبی علیہ السلام هغه سنت هم ژوندي او تازه په دنیا کې وساتله ځکه که سنت د نبی علیہ السلام په دنیا کې جاری دی نو د هغې د جاری کېدو یو لویه وجه دا ده چې هغې ته تایید د قرآن کریم حاصل وي نو قرآن کریم چې بیانېږي نو آغا سنت ده نبی علیه صلاة و سلام آغا و سرم دنیا که جواندی کی گی نو قرآن کریم که اللہ کمال چوله ده چه دا قرآن کریم دنیا که جوانده ده نو ده سره و آغا سنت ده نبی علیه صلاة و سلام آغا مجواندی وی نو چه قرآن کریم دنیا کشته او دنیا که بیانی گی زمای د اتمندو دنیا کې به انسان در دینه فائدہ رسی اخرت کې به انسان در دینه فائدہ رسی په دنیا کې یو لوی فائدہ دا و چې دنیا کې بدامنی و زنزانی و دشمنی و هر انسان د بل انسان هغه هوینو ته تګی ناسو الله تبارک و تعالی قرآن کریم راولېګا او په قرآن کریم باندې الله تبارک و تعالی د انسانانو اگر ورولي هغه قائم کړه او په دنیا کې امن راغې هغه انسانان چې دیو بل وینو ته تګیو هغه دیو بل رونه رونه وګرځیدل او په دنیا کې الله تبارک و تعالی امن قائم کړ زمای دتمندو بدامنی چې ده دا د الله تبارک و تعالی یو لوی قهر دی او بدامنی په دنیا کې د بدینه سره راځي لکه الله رب العزت قرآن کریم کې خپل وایي چې ظاهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اید الناس خوریگی بربادی او تبایی پوچا او پلندکی پا دریابونو که او پوچا کی بما کسبت اید الناس پا
په سبب د هغې عملونو چې کوي لاسونه د خلکو چې کله د بدعملۍ د وجې نه په دنیا کې فساد راغی شر خور شو فساد خور شو زما عزتمندو نو د هغې علاج چې دی نو هغه هم د انسان په نیکو اعمالو باندې دی او د هغې دپاره د ټولو نه لومبنی شی چې استعمالیږي هغه د الله کتاب دی لکه الله رب العزت قرآن کریم کې وایي چې واعتصموا بحبل الله جميعا مونږلې ولګوئ د الله تعالی په کتاب باندې ټول ولا تفرقوا او ځان ځان لامه کېږئ ولا تفرقوا او تسنس مکیږئ جدا جدا مکیږئ ځان ځان لا مکیږئ ځان ځان لا جدا جدا عقیده مې اختیاروئ ځان ځان لا جدا جدا عمل مې اختیاروئ ځان ځان لا جدا قانون مې جوړوئ د الله د عظیم کتاب د دراغې نو واعتصموا بحبل الله جميعا مونږلې ولګوئ د الله تعالی په کتاب باندې ټول کتاب الله ته حبل الله وی رسۍ ورته وی دا رسۍ د اسمان نه د بره نه الله را کوزه کړې ده او چې کله یو انسان دې ته کلک لاس اچولي او دا رسۍ د الله دا کتاب دای کلک را نیولی دا انسان دی به د غرکېدو او تباهۍ نه بچ کېږي زما عزتمندو که یو انسان کامیابی غواړي او نجات غواړي که یو انسان هغه په دنیا کې او په آخرت کې د ځان دپاره امن او خوشحالي غواړي نو دا هغه د پاره لار بیر دینه بل نشته چې د الله کتاب د لاس کی ځکه الله وایي دا رسۍ مې در ژوند کړه او دې ته لاس کوي نو چې د الله دې رسۍ ته دې لاس کړه نو د غرکېدو نه وبچ کېږي د یو خوا بل خوا کېدو نه وبچ کېږي او کدا نه وي نو بڼه به دنه جوړوي کله به د یو غاړې هوا راځي نو الوزۍ به دی او کله به د بلې غاړې هوا راځي نو الوزۍ به دی او چې د الله کتاب د څخه وي او په ژوند کې د دغه باغ و بهار د قرآن و سنت وي زما عزتمنده داسې باغ و بهار دی چې خزان وله نشته دی د الله د کتاب د بلاسکې او الله وایي یا ساتئ ګورئ واعتصموا بحبل الله جميعا مونږلې ولګوئ د الله په رسۍ باندې ټول و ټوله دنیا کې خلک لګیا دی وی الله کې رسۍ کوتا مې رکو د الله دا رسۍ دا مضبوطه را ونیوئ نو هیچا دې نه تپوس نه کړه چې و مولانا دا رسۍ څه شی دی دا رسۍ ته مونږ لاس اچو خو دا رسۍ څه شی دی مونږ ته ووایا و زما عزتمنده کلا وته ووایا صفا وته ووایا چې دا الله تبارک وتعالی نبی صلی الله علیه وسلم پخپله وایي چې هغه رسۍ هغه حبل الله هغه د الله کتاب دی قرآن کریم دی نو الله وی واعتصموا بحبل الله جميعا مونږ له ولګوئ د الله تعالی په کتاب باندې ټول یعنی ټول هغه عقیده اختیار کړئ د کومې تعلیم چې د الله کتاب ورکوي ټول هغه عمل خپل کړئ د کوم عملات تعلیم دعوت چې د الله تعالی کتاب ورکوي ټول دغه یو عقیده دغه یو عمل اختیار کوي ولا تفرقوا او ځان ځان لا مکیږئ چې یو به ځان لا یوه عقیده جوړه کړي نو بل به بل عقیده جوړه کړي نه نه ټول هغه عقیده اختیار کوي چې کومه عقیده د الله کتاب کې ده ټول هغه عمل اختیار کوي چې کوم عمل د الله کتاب ښودلی دی
د کوم عمل دعوت چې د الله کتاب ورکړی دی. ولا تفرقوا او تسنس مکی گئی ځان ځان لا مکی گئی. الله رب العزت وای دی کتاب سره ما یو هوارا والو زولا دی سره مې یو فضا گئی مکړه چې هغه درور ولی ده. هغه یو بل سره د انساني مینې او محبت ده. ګینې دنیا مو لیدلې وه چې دنیا کې د یو بل سره دښمنۍ وې. دنیا د یو بل وینو ته تږې ناسته وه. الله تبارک وتعالی کتاب راولېږه نو الله وایي وذکروا نعمت الله علیکم یاد کوي د الله تعالی پرزونه په تاسو باندې دا الله نعمت یاد کوي په تاسو باندې اذا کنتم مدان کلا چې وای تاسو دشمنان دیوبل وینې تو یول ستاسو د ژوند یو مشغله ګرځېدلې وه. دیوبل وینو ته تږي ناست وای دې باندې خوشحالېدی چې دیوبل وینې توی کوي. الله وایي وذکرو یاد کوي نعمت الله علیکم اذا کنتم مدان کل چوائی تاسو دشمنان دیو بل فعلفا بین قلوبکم نمین و چولا پمینز دلونو ساسو کی ساسو پسلونو کی یو بسر منمین محبت پیدا کرل فاسباتم بنعمتی اخوانا نو اگر دیدائی دا اللہ پنے مدبانی رونا رونا. یو خو قرآن کریم سرا دنیا تا دا فائدہ ملاو شوا چو قرآن کریم راغی او قرآن کریم دنیا کے بیان شو نو چه کم خلق آغی پا قرآن کریم بانی راغون شو زمائی رزمندو اللہ دا آغی میاز کی دشمنی ختم کرے او دا آغی پا میاز کی اللہ تعالی رورولی مینا محبت پیدا کرد. نو په دنیا کې یو لوی فائدہ د قرآن کریم دا ده چې دې سره دنیا کې رورولی راځي او امن راځي. د انسانانو په مینځ کې یو بل سره مینه محبت پیدا کیږي. او دویمه فائدہ آخرت کې الله ذکر کړی ده. الله وایي وکنتم علی شفا حفرة من النار اوائی تاسو بغاڑا دا دوغل دا جانم یعنی ستاسو مڑی دل او جانم تا غوردی دل دا یو برابرو و جستر گیده پتی شویوی او ملک الموت دا نسا آغستی او دا پسر گو پتی دو سرا جانم تا غوردی دلم برابرو زکا اللہ ویوا کنتم علا شفا حفرت من الناری اوائی تاسو پا غاڑا دا دوغل دا جانم پا انکذکم منا نو بچکل اخلاس کلی دا غینا دا جانم دا پریوتون اخلاس کلی اللہ وائی دا غینا می بچکلی جہنم داول انسان دا مڑی دو سر پریوزیر دی وجہ صدا. قرآن کریم کے اللہ تبارک و تعالی ذکر کردی دی. اللہ تعالیٰ قرآن کریم کی ذکر کئی چه ما پا جما پا جہنمی ما پا مشرک بانی جنت حرام کرده. مشرک بانی جسنگ مرگ راغے جہنم بے ازائی و جنت بے اللہ حرام کرده. مشرک بانی قرآن کریم کی اللہ ذکر کئی چه اللہ من یشرک باللہ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ. اللہ تعالیٰ و یقیناً شان دادے آغا چاچے شریک جوڑ کا دا اللہ سرا حصہ داری جوڑ کا دا اللہ سرا. اللہ رب العزت و ایدبانی ما جنت حرام کردے. فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ بس یقیناً حرام کردے اللہ پت بانی جنت. چه جنت پی حرام دین اللہ زمی خبر دا چه جہنم بیزائی. جہنم دا بے اللہ تعالی غردی خوچی مرشی نو جہنم بیزائی.
ذکر اللہ وی وکنتم علا شفا حبرت من النار او وی داسو پا غاڑا دا دوغل دا جانم فان کدکم منا نخلاس کری بچکری داغینا اللہ وی داغی جانم نمی خلاس کری داغینا می بچکری ذکر دنیا کی دل اللہ رنا درکڑا او چه رنا راشی نو انسان تا بیا دو لڑی او دو کوزی پتا لگی کنا انسان تا بیا دو خو او دو بدو پتا لگی اج انسان تا غرنا نوی نو تیارو که روانی او چه تیاره که روانی نو پدی نی پویا چه را دیده که لارا سمدا او کنا کنده دا نو کلا چه ده نو ولی تا پریو ده کلا دیوال سر جنگی داره کله یو خوا خوای دره کله بل خوا اج انسان دا غرنا وی او هغه مخ ته رنا نیولی نو هغه ته د لارې پته لګي نو قرآن کریم یو پر رنا دا او بل بلا دا هغه لار دا چې الله ته رسیدلې ده که یو سړی وایي چې یاره زه الله تبارک وتعالی څخه لاړ شم چې زما رب دی او زما نه رضا وي او زه خپل رب څخه ورسم نو د هغه دپاره بله لار نشتې هغه به د الله کتاب رالی قرآن کریم به رالی او په دغه لار به روانېږي او که یو سړی وایي نه چې زه به قرآن نه رالم او زه به په لبه الله څخه ورسم او زه به په نیغه لار روان یم زما عدتمن ده دا سوچ د قرآن کریم د سبق نه چې دی نو الټه دی قرآن کریم چه کم سبق خین و غدا خی چه اللہ ویوان لادا صراطی مستقیمن فتبیعو یکننا دا قرآن کریم زمانی غالار دا فتبیعو نو اللہ وید دی پسی روان شئی اللہ وید زمانی غالار دا نو دی پسی روان شئی ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي او دې قران کریم نه علاوه د نور لارو پسې مزای فتفرق بكم عن سبيلي ګینه نو ګډوډ به موکي د الله تعالی دغه صحیح لارې نه دغې نه به دې ګډوډ کې نو ته بابا شي بیړه به دې غرق شي ذکر اللہ رب لدت ویوادا کتاب انزل اللہ مبارکن دازی مشان کتاب منگا راولی گا دیل راتا تا دازی حال کی چڑک دے دا خیر و برکتنا فتبعون اللہ ویدی قرآن پسی روان شئی دا اللہ دی کتاب پسی روان شئی قرآن کریم پسی روان شئی اللہ وی روان شئی ور پسی او کنم منگا وو نو چه منگا مسلمانان یونو دا اللہ حکم با نمانو چه اللہ وی وعدا کتاب انزلناه مبارکن دازی مشان کتاب منگا راولیگا دیلرا دازی حال کی چه ڈک دے دا خیر و برکتنا فتبعون دے قرآن پسی روان شئی نو چه قرآن پسی روان شئی نو قرآن کریم در تا صراط مستقیم خئی تا اللہ نا سوال کرده و لاس پا ناما اللہ تولاروی چه اهدنا الصراط المستقیم اللہ مضبوط کما پا نیغا لارا باندی نو زین تا سوچ را تا چه دا غنیغا لارا سشده نو اللہ ویو انا دا صراطی مستقیم الفتبیو یقینا دا قرآن کریم زمانی غلار دانو دی پسی روان شئی اللہ وی دا صراط مستقیم دے نو دی پسی روان شا دا اللہ نا دی سوال کردے چی اللہ صراط مستقیم بانی می روان کا نو اللہ وی صراط مستقیم زمان کتاب دی اوزا پی نوز روان شا کنا اللہ خورا تنی غلار و خولا نوز بار پسی زینا ذکر اللہ وی فتبعو دے قرآن پسی روان شئی چه قرآن پسی روانی زمائی دتمندہ رنا بلا صحوی پر رنا بروانی پا حرام و پا لالو کی وپر کولشی
پنارواو پرواو کی وفر کولا شی پناجائزو پجائزو کی وفر کولا شی پروانو وجارو کی وفر کولا شی او چی دا درانا دا زغنوانو دارا دوایا خوچی سوک دا درانے و پڑکے والے و لولی جامعی چولی وی او دی محراب کی رتا ادری دا او سیر اتاوینو تابوی جو بز دا اللہ دین بیانی و قال اللہ قال رسول وینو او چی دا قرآن کریم رنائی دا سا نو چی او سڑے دی دا کی ادری گی او اگر او خبر او کی او دا قرآن نا خلابی نو تب وای چی کاکا خبر دی غلط او کرا دا خبر دا سنو دا شریعت کی دا سنو دا دے دا پارا دے رنا ضرورت دے گینے زمائی رتمن دا مالک او کساب با گرے انہ پی جانے بیادا پا دا برات نلگی جا سوک میں صحیح زائدہ بھی آئی دا فائدے زائدہ او کنا سوک میں لالولو لبی آئی دے وجنہ صحابی راغل دے او نبی علیہ السلام تو آئی کہ آو سانی یا رسول اللہ اے دا اللہ پیغمبر ما تاسو وصیتو کا ما تاسو وصیتو کا سا نصیت راتو کا سا دا خیر خبر راتو کا نبی علیہ السلام وطوائی غلے کا بتکو اللہ فدیس لکی دے دا اللہ تعالی یا رفیدا کا فا ان لہو راس الامر کلی زکا چی دادارے نیکی جڑا دا دادار یو نیک کار بنیاد دے دار یو نیک کار جڑا دا چی پسر چی دے دا اللہ تعالی یر موجود وی زکا اللہ وی آئیو اللذین آمنوا تکو اللہ اے ایمان والاو دا اللہ تعالی ناو یری گئی آر یو سڑے وی سیفز دا اللہ ندیر یری گما زماز لکی دا اللہ تعالی ندیر یر دا اللہ وی نانا دا سناچی صرف جبا باندی وائی حق تو قادی دا اللہ نا دا سو یری گا سنچی دا اللہ تعالی نا یر پکار دا دا اللہ نا آغا سی یر اوکا سنچی دا اللہ نا یر پکار دا او چی دا یر در گرالا دی ایمان سراز و میدت مند نو قرآن کریم کی اللہ خپل ذکر گئی الا الا اولیاء اللہ الا خوف علیہم ولا هم یازنون خبردار شید دنیا انسانان واورئی دا اللہ دوستان چی دی نبوی سیرا پا غی باندی او نبا غی غم جنشی ولی اللہ دا اللہ دوست سیده کنا زمونگا خلقوی دا اللہ دوست چاہتا ہوئی چلوی کمیسی اچولئی او دا غین اللہ اندی دا نورو کپلو دا چولو ضرورت نی خبر پوش ہوئی سیده کنا اجب خفوخ پی ابلی اپا سر سر توری اللہ سے بنگڑے چولی او مرئی چیدنو اگه غاڑ در زلان دی وی دا ولی اللہ دی او بیا چی لار و تر بایگی وی دا دا خدای دوستان دی کنا چا تیو کارو که پا دیلار بانی چا تیو لیوانی روانی پی ابلی خفی او سر تول سر اچی سر او یو لوی کمیزی چولی لار بایگی دا موٹی نیو یو عراشا وی دا کسی لے بولا و عراشا دوستی راغلی وی چی دے وکور راو دی دا سو گوری وشی خواب لانی دا ٹوکی ما سرکی نو دا ٹوکی لی خدای سرکی گی چی چا تا لیوانی گوری خدای لی دوست کے ان اولیاؤو الا المتکون للمجذوبون وللمجنونون دا اللہ دوستان چی دی نو اغا متکیان خلق دی نہ چی آغا مذوبان او لیوانی خلق دی یہ چا داری لیوانی مذوب کا دلائی ویدہ دو خدای دوست دی گورا چی لیوانی شی آغا کلی ختم شی ویدہ دا اللہ دوست دی اچی اخیاری اکل من دی نو آغا دا اللہ دوست نوائی و تا دا اللہ دوست دی جندل دا اللہ دوست توک دی اللہ وی علا الا اولیاء اللہ لا خوف علیهم ولا هم یحزنون خبردار شید دنیا انسانان واورئی دا اللہ دوستانو پی جنئی چی دا اللہ دوستان سوک دی اللہ بخپلا دا غی نشاندهی کردی دا
اغی ته اشاره کړی دا چې دا زما دوستان دي. اغا سوک دی دا وجود با غٹ پڑی سر بے غٹی لاس پے اوگ دی خپے بے لوی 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 گیرے بے یا لوی لوی غگنے بے نا نا سڑیا نا الله وای الذین آمنوا وکانوا یتقون هغه کسان چې ایمان راوړل د الله په توحید باندې عقیده د الله په توحید باندې مضبوطه شوی دا پس کې ایمان کلک شوی دی باغې باندې وته استقامت ملو شوی دی ان الذین قالوا ربنا الله ثم استقاموا کمال دا دے چھے اللہ دادا دا استقامت در نصیب کی ان الذین قالوا یقینا اللہ کسان چھے غیوئے چھے رب زمونگا یکی وادی اللہ دے آغا ذاتا چھے پیدا کرم نظما تربیتیو کر آغا ذاتا چھے پیدا کرے ما نظما ضروریات پورا کئی آغا زما رب دے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا دانا چه مولانا عبدالرازق صاحب لگیا و طول روجا او دا اللہ کتاب وی قرآن کریم وی نتناس یا توبه دی استه چه یا اللہ توبه دا قرآن خویاستو یا زبل سکم او یا اللہ توبه بیا و دستی نی اچه بیا روجا لار دا ایو دانا در بانی راو خطا و داغیل لغنی موسم زیاد شا لکه واخه ډیر واغسه یو ډاکټر لاله او بل ډاکټر لاله ا دې کې یو سړی راشي کولې مونږ اسکړي ګیره وی تیسري کړي جامې وی چولی اخمه دې دار د سر نه به مدې دار پټکې دا وګړی تا دا وای پلانیا غدا نه چې در باندې راخدل واغ څنګه شو نه تو یار ما هو ډاکټران ډیرو قتل خو وای پریرا چړیا ډاکټران تلګ دې ټول ډېری بابا له ورشا پلانې تلو جگ جوړ راغې نو بیا به ولا سړی هم ګوري ما دې او کس نه بیا اصل لګیا یې کنه ما ولې اصل لګیا او د قران نه لګیاوې نه مړ دا تاسو چې وای چې نه کې او ګنه د پلانې خپاوې بالکل خوګولې نشوا او چې ټول ډېری بابا له لار اول بیا کانه داسې ک نو روغ را مدراغه مای دا خو سیدنو بیا او دی منالا مای اوست بیا او منی زلی سوام آقا با او منی ویدا سن جلی مای دا دازی چلی چه شیطان پا دی پوه دی چه دا اللہ یو قانون دی وقا دا چه او سره مشرک وی نو که آقا پنزوز حج کردی نو دا با جهنم زایی چه او سره مشرک وی نو چه ها در کال دو رسمی اشتر روجی نوی نو جهنم بیزایی که آغا تحجدو نکی که آغا اشراک کهی که آغا وابین کهی که آغا چاش کهی سره در پینزو موزنو نو آغا که آغا شرک در دنیا نلان نو آغا با جهنمی آغا با جهنمی در آغا زای آغا دی شیطان پا دی پواده چی در یو شرک پا گواردن نکم دیده بیارا پسی پا نیمش پا موز لکن زمان پیسو نو دا کار آغا تا گران نده چه دا پندهی دا کلک راونی یا دیل زور ورکی او بل شیطان نره دا چه کمنن اخکل سره جوڑ شی نه آغا وی تلر سره تور دیری بابالا نه چه تا تلر شو اکان دا دی که نه شیطان اخپل راس پریدی وی و او تکو ادام را ایمان خود زمانگا نشته چه ایوب علیه السلام اتل سکال پا کٹ بانه پروتی و اللہ تا وی اللہ تبا میراغی امونگا او یارانو ما خو سوالو نام دیرو کرل اپا نیمش پر اپاتی دمو اللہ نمی او غوطل خو سصیحت همی او نشوانو راشده باباگان با او گورمانو پا هم اخروانشی پا هم اخروانشی نچی حال دیگرانشی او دیر اکان دازی که
نو حال دیگه شیطان لاس پری دین وای وای باز را شیطان لاس پری خدا پندهی در لپری خدا اوستا کی در آلا چه کارو شپ دیبانی نو اللہ وی ان لو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علی الجنہ یقینا شان دادے چاچے شریک جوڑ کا دا اللہ سرا نو یقینا چاچے حرام کڑ دے اللہ پد بانی جنت بس خبر ختم کڑا والا او نا چے کلا انسان قرآن ویلی نو اینا مرا اللہ قرآن کے بل سوائی تو دیو دوی سوائی اغا وی اللہ وی وی امسسک اللہ بزرن فلا کاشف لہو اللہ یقین اللہ وی اغا ضرر او اغا تکلیف چغلتا دا اللہ دا طرف آرہ رسید لئی نو اغا تکلیف با بغیر دا اللہ دا نا بل بغیر دا اللہ نا بل ایسو کم در نا نو چدئی یو اللہ تعالی بدر نا اغا تکلیف چدئی چه چا در بانی اغا تکلیف خدین و اغا بیدر نوچه تایی پوشوی؟ او دیدی مثال اللہ خودلوی چه ما خپل پیغمبر حضرت ایوب علیہ السلام بیمار کرده نو چه ما دینا سو پوری بیماری نوچه تولا نو اغا دا اغا دا زن نشوچه توله نو چه جوانده پیغمبر دا زن بیماری نشیدر کوله نو زمائی دادمندو مر ولی بارتان تکلیف لری کی؟ اللہ وی و ایوبا اذ نادا ربو انی مسنی ضر اللہ وی زما بندہ ایوب علیہ السلام یاد کئی سرد دینا چلو یا درجہ لو یا مرتبہ دا سرد دینا چیغا پیغمبر دے دلو یا مرتبہ خواندے و اللہ پی بیماری را اوستدا نو اللہ وی چی ما پی کے خدا نو بل چاہتی بیماری و چاہتا نکڑے شوا اللہ وی چی ما پی بیماری کے خدا نو دو زان اخفل بیماری لری نکڑے شوا سکا اللہ وی و ایوبا د دنیا انسانانو کبر سو کا تکلیف درنا لرکولشی بیدا اللہ نا اللہ وی را شیو مثال لر تا خیما مثال لر تا بیانو ما پا پیغمبر می بیماری را اوستیدا پیغمبر دو زان نا پا اخفل بیماری نشی لرکولے چه پیغمبر دا زن نا بیماری نشی لرکوله دارا تاو آیا چه مر ولی بارتانا تکلیف سنگا لری کی دا اللہ کتاب دی او پا دی بانی را مطمئن کی گی چه سره دی تاو گوری او دا واقعی واری وی اوہ دا ٹک دی وی دا غصهی دا چه پیغمبر دا زن نا پا خپل بیماری نشو لرکوله دا شیطان خم دیر لوی آن خود دیر اوچه دی انوستی پاس دیگه نا مال اورال ما توائی چیک دیگه نا آن خود پا ایوب علیہ السلام امتحانو نمائی دا پتا امتحان نده پا آغا بیماری را لنو پا آغا امتحانو نو پتا امتحان نده کنا پتا سبل سی دی نا ٹک دا خود آغا امتحانو نمائی پتا امتحان نده چه پا آغا امتحانو تابع نده پا آغا امتحانو نو پتا امتحان دیگه نا او اللہ خو قرآن کے دانے دی ویلی چھے دے امتحان پا توگا پہ کیدم بیماری نو بیاوی دیو دا لرکوم اگر امتحان پا توگا نی نو بیاوی دی بل سکم لرکو لشی زکا اللہ وی وی امسسک اللہ بزرن فلا کاشف لہو اللہ کچری رسوی تا تا اللہ تعالیو پوچھے غنی تکلیف نو بغیر دا اللہ نی در نبل سکا نشی لرکو لے ایسو کے درنا بل سوکا نشی لرکولے اصنگ بدن اویلی رکی سٹے میں جماعت کے ناسی نمود نبادا ماشاءاللہ زباس خیر دے لس منٹا نور کیا نئی خوا خپا خونا شوئی زمائی داد من دو خیر دو قرآن دا سے خبری خونی دی کانا دو قرآن دا سے خبری خونی دی کانا قرآن یو خوی او مکناتیس او ایمان والا رحزان در اخی سیده کنه هزار طول قرآن و حدیثو موریده طول زمانی در اتمندو بلسوک دن لرکول شی نا چه لرکول شی نا نو بلچان واری ما چه سوک در لرکول شی نو در اغن واری و اغن اللہ ده
حضرت یونس علیہ السلام نمو موریدل دے در سنو کے مواریدل دمائی خیر دے دتل دے اچھے دمائی خیر دے دتانو دا غیر نمخ کی قسم موریدل دا حضرت یونس علیہ السلام کشتائی کے ناس دے کشتائی پا زائی بانے ادری دا دا بیل کل دا سن پا میاس کے نو خلق و یرا و یونس علیہ السلام دا مانگی نا دا بو سکا جی دا کشتائی والے ادری دا و یاغا ورطاوی چی جی دا چی دا سوک غلام دا خپل آکان را تختی دلے نو چی سوک غلام دا آکان را تختی نو زمون دا کشتائی بیا ندی وی آقا وی چه بس ده خپل آکان را تختی دلیم ده اللہ نکنه بس ما تیو گردوی نو بس کشتای وزی نسردی ها یو سرده ده آقا پا اڈاک گاڑ او دروله یو گاڑ ده آقا ڈک شو او توای رو جماعتی ده لس منت اپا دی یو کده گاڑی کلرن شم ده صحابهی که را بانی بانگوائی اتولا یه یو آقا گاڑی تره ده زن راون خلو ام مالک داره پا دیرا کسی چه رو را کسی چ اده گوانا بیا نزی اتاو اینا ناو استاز دا اللہ تعالی دا غیر ذکر کرده چه اذا ابا کان الال فلک المشعون یونس علیہ السلام را من دکڑا دک شوی کشتای دا اگه دا مخی ندکوا و چونکه اخیری کشتای وا یونس علیہ السلام جه را من دکڑا او اگه که زن زائی که نو آقا کشتای ورلوڈ شوا چه آقا رسین میاد للاڑالا نو کشتای پا زای ادری دا راشا کنوی پیغمبر تا که ناس دیو کشتای نزی مخ کی چه اللہ ادرولا نو پیغمبر دی روانه کی کنزا دا اللہ دنیا تا مثالو خو چه زما ادرولی شوی زما پا حکم ادری دل کشتای زما پا حکم ادری دل کشتای آقا خودی دا پیغمبر پا حکم روانه شی کنه روانه دیشی دیست اوی خبری و یو زنانه را علا الشیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیه تاوی چه یا پیرانی پیرز یو زمان یک یوزوی او دیو گورا مرش ندل بار سوالو که جیده جو اندیشی نگاو ده قم به اذن الله ده اللہ پا حکم ادرگا پاسا نگا مرو بیاو ته کوم به اذن الله دا الله په کوم پاسا امرو بیاو ته کوم به اذنی زما په کوم پاسا نو ژوندیش اسی دارا ته وای چې دا ابو جهل کې دا سیوا چې دا الله په کوم نه کېږي او د پیرانی پیر سه په کوم باندې کېږي زما یې د مند نور دې خبر علاج دا الله کتابو په الله قسم کړې بل علاجو او که بغیر دو قرآن نبلش علاج که دیشو نو اللہ تعالی و پیغمبر لاغ بلس ور کرو خود روان معاشره او دو جاہل معاشره او دو کبر او دو شرک نردک معاشره اصلاح و علاج بغیر دو قرآن نبلس نکی دا که پا بلس که دو نو اللہ تعالی و اخفل نبی لاغ بلس ور کرو خو اللہ تا پتا واش علاج پا قرآن کی گی نو زکی والا قرآن راو لے گا چه کلا جوانده پیغمبر پا خپلا کشتایی که ناسته او که کشتایی تو بگینه ده پیغمبر جوان تا پا کم خطره ده ناقا با داوی نشی داد روان نشی وی بینا دا بڑا نوختل چی داد روان نشی چی مونگا بشو او اللہ وی وما تشاؤنا الا یشاء اللہ رب العالمین او دو دنیا انسانان و رئیس تاسو پا مرضا باندی نکیگی اللہ وی زمان پا مرزا با نکی گی دو چه سنگ وام نو آغا سبا کی گی تا دو چه سنگ وائی نو آغا سبا نکی گی او دلی دل داغی مثال اللہ او خو کنا چه اللہ وی ما کشتای ادرالی دانو پیغمبر دی روانا کی یونس علیہ السلام سبا کوئی وی سیب کشتای اوورلوڈ دا یو کس با دینا سین دا غرزو یو کس با دینا سین دا غرزو وی دا غردان دا پار طریقه کارا وی اسپ پاچو اسپ کو دا وی داسو کنه خسرنه اسپ پاچو خسرنه پاچو نو چرا چان نمره او اتنو اغا بسین دا غردان نو اللہ وی پسا هما نو اغای اسپ کو پاچو خپر زاس لاتولو لگه دل نمونه اولی کل
هغه یو تیلی کې یو صدر کې واچولو پکانا من المدحزین نو الله وی اسکا چه راوتا نو دیونس علیه السلام راوتا اس خسن یا اسک راوتو کې کار داره چه دا چا نم راوت نو آبا سین دا غردولشی نو پا کار داو چه اخپل نمی خوب بگی داچ کره خوب اچ کره بکنن نو اغا نم چه راوتا نو اغم دیونس علیه السلام راوتا الله دنیا تا خیلی چه او گوری چه زست و غارم نو آغا بکیگی که بل عرص و کم دلوی مرتبه خواهن راشی آغا یا شه غاری نو آغا نکیگی دینا بعد بم یو سڑی درگونو تا دین زینه بی غاری چه پده باند یو سڑی اکی دا جوڑا نشوا نو اللہ ویفا بی ای حدیث امباد او یومنون بس پا کم یو بیان پا کم یو کلام پکه ما یو خبره پس د قران د بیان نه بعد ایمان راړي دینه بعد با پکه ما خبره مسلمانان کیږي مؤمنان کیږي وعدارته وایا حضرت یونس علیه السلام چې وګورلو نو هغه نه خپل قدمه خېټه تلاله ان لله و ان الیه راجعون زما استاد پکاته کې لاړ مې یو خړ او همیشه د پاره زما استاد پکاته کې پاو پیغمبرو کنا داغه دا عقیده وا چې زما د بچکول ولا زال چې دغه ما د مېرې د ګډ نوم یاستېش اما تا باندې چې لزره دې توا سی واشي کنا نو بیا مې غړ دې دا تارونه چولی ها دا تارونه وا چولی دا څه دا بلاری دا کې زنانه دا واغه تار گئی دا زمو یا کاری بیا ادا کې سما کې زم نخ مو ځان ته چولی دا کار رواني الله رب العزت وای اغه یونس تا وګورا پنادا فی ظلمات الله وای ماته فریاد وکه پاغه تورو تیارو کې سیوی لا اله الا انت اے الله نشته زما خلاصون کې د دې مصیبت نه یا الله نشته ما لا یستون کې د دې ګړې د مینا الا انت مگر ته سبحانك الله تعالی زما د بچاو اسباب مکمل لی الله کمزور نه عاجز نه الله ما خلاصول شي انی کنت من الظالمین یقینا لازم الله د کمی والونا الله ځان نشه مخلاصول ته به مخلاصه الله ما زغا اسباب د بچاو کم دی د دې مصیبت نه الله ځان نشه مخلاصول یا اللہ دی مصیبت نبا می تخلاسے نو اللہ وی فستجبنا لہو اللہ وی منگا داغا فریاد کبول کر او اغا می داغا می دا گیڑی ناراو یست اغا می خلاس کر اسی دارا تووی دا قرآن کی سیوائی دا قرآن منگ دا کی سیوائی که دا قرآن منگ دا داوائی چی آر دنیا خلق واو رئی پیغمبران ما تا مختاج دی چه تکلیف می پی راوسته ده نو اللہ وی فریاد ما تا کرده ده نو چه تکلیف در باندراله نو اللہ وی ما نغواره زبا مصوال کبلوم وقال ربکم دونی استجب لکم ایر دنیا انسانان واورهی ساسو رب وی زبا نغواره زبا مصوال کبلوم زبا مو فریاد کبلوم زبا مو تکلیف لره کوم زبا درنا مصیبت لره کوم دا قرآن سره کې ده کنه دا کیده قرآن سره چی ده نو زمائی دیت مندو زکیده او دا قرآن سره لدرات لا دا بس سره نرازی دا دا اللہ کتاب سره رازی نو صحابی وی اوسانی یا رسول اللہ او دا اللہ پیغمبر ما تاسو وصیتو کا نبی علیہ السلام و توی علیکا بتکو اللہ اپزان کے پڑکی دا اللہ یرا پیدا کا فَإِنَّهُ رَأْسُ الْأَمْرِ كُلِّهِ اَذَكَ دَا قُرآنِ دَا دَڑَكِ دَا يَرَا پِدَا كِدَلُ دَا دَا هَرِنِي كَيْ اَوْدَارِ يَوْنِي كَمَلْ بُنِيَاتِ دَي جَرَا دَا دا اللہ نبی وطوائی چی ایمان دار گراغے الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ چی ایمان پا گراغے او تقوی پا گرالانو دا دا اللہ دوست دے صحیح دے کنا دا الله دوست دی دا نه
چې لکه څنګه مونږه وختي وي هغه نه نه دا چې ایمان به ګراغی او تقوا به ګراله. صحابی دے دا اللہ دے نبی خلی دا گوری خوندے والا ورکڑا دے ویزدنی یا رسول اللہ اے دا اللہ پیغمبر لگ نور را تسو آیا نبی علیہ السلام وطوائی علیکا بتلاوت القرآن دا اللہ تعالی دے کتاب قرآن کریم تلاوت کوا سمانا تلاوت پارا بھائی کوئی قرآن کریم لسلو تا علیکا بتلاوت القرآن قرآن کریم لولا قرآن کریم وایا فائن له نور لکا فی الارضی یکینا نادا قرآن کریم ساد پارا دنیا کی رنا دا وزخر لکا فی السما او تالا پا خیرت کی زخیر دا دنیا کی در لا قرآن رنا دا چو قرآن وای نور رنا بد سخی دادا سی اولوی عمل لخا او آخرت کی در ذخیره دا داد اللہ دا کتاب دا قرآن کریم زکر نبی علیہ السلام تعلم القرآن فکرهو دا اللہ کتاب زدکی دا اللہ کتاب زدکی تعلمو ویلده دا اللہ کتاب زدکی الفاظ زدکی نو دی پا مانا بانی زان پویا کئی دی پا مطلب بانی زان پویا کئی دی دی اکی دی نازان خبر کئی جدید عمل نہ داخلا کو نزان خبر کئی. بس یو دری منٹا نور بس وہ آسر دوانا بیا خان سیدہ بیگان مہینے کے بیانو نو کسان ہو خیر نور نور رادل نور نور رادل خماز رخپل احساسی دمال کرو ماو تاوی تنشیوی خونے غوی نا نا وای وای مائی نا داو زمال آس کے کارے چھو سوام وہ آخر دوانا بس بیان بختم سیدہ کہنا دا سدان نه جواب دا کې نه ځای په بٹن استاډي په بٹن باندې چې نه بس دريږي دا ودا چلې دا یو ډیره خوږه خبره اوري د الله د نبی د خلی مبارکي چې نبی علی السلام تعلم القران فکرو دا الله کتاب زکاین او دا الله کتاب ولای او مسلمانانو دا الله کتاب زکاین چې زمو کوو دا الله دا کتاب ولای زکای کنا چه کور تا دل راگه و کسی تا دل راگه زمای ددمن در جمعه تا دل راگه زن او کرو زن خلاو یستا یا بلا پا پتی که زن لچیدن منده تا روال و بل پلا قرآن ترخی نیواله و را منده چه دل راگه و دا که ناستا او دا اللہ کتابی رتوین و دا اللہ پیغمبر دتوی چه تعلم القرآن فکرهو دا اللہ کتاب زکین دا اللہ کتاب الولی دا اللہ پیغمبر وی یکینا مثال آغا انسان چه قرآن کریم زکا تعلمو فکر آغا کام بی یکینا مثال آغا انسان چه دا اللہ دا کتاب زکا بیا دا اللہ دا کتاب راغ سرین وغا الولی او دی سر اولاری دا اللہ مخلوق دی بیانی دا اللہ نبی وائی کا مسئلے جراب مخشو مسکن مثال دا آغا تیلائی دے چی دا مشکو غمبرو نا ڈکوی زار شد اللہ تعالی دا نبی دا جبی دا خبرینا سنگ اخکل مثال بیان کردے دے دا آغا انسان چاہا قرآن کریم مزدکینو دا اللہ کتاب مخلوق دا بیانی دا اللہ نبی وائی کا مسئلے جراب مخشو مسکن مثال دا آغا تیلائی دے چی دا مشکو غمبرو نا ڈکوی تفوحو ریحو کل مکان چی دا آغی سر آغا ٹول مکان آغا ٹول ماحول و سر خوشبویوی آغا و سر مواتروی آغا ماحول و سر خوشبویوی ولی دا قرآن سر دا ماحول صفاکی گی سترکی گی کنا دا اللہ نبی دا داغی علماء کرامو دای مثال دا ذکر کرده داستی چلا که تیلای دا مشک و همبرو نڑکا دا اطول ماحول و سر محطر دا چه دا اللہ دا کتاب وی او دا اللہ نبی وی چه من تا علم او چا چه لغول زکر او بیای وی نا اخفی او غزول او دشو مثال دا آقا تیلای دا چه دا مشک و همبرو نڑکا دا خوخلی تردلشوی دا چه دا دینا فایده نمیلاویگی ما چکم آیات کریمه ویلو اللہ تبارک و تعالی پا دیکی وائی
مونږ او تاسو الله تعالی خطاب کوي الله و یا عبادی اے زما بندگانو لا خوف علیکم اليوم نبوی پتا سر یارا پتا سبان نرابی ولا انتم تحزنون او نبا تاسو غم جن شئی الذین آمنوا بآیاتنا اغا کسان چی مانی راولو زمون پایاتونو وکانو مسلمین او اغیتا غارا کی خودن کی چه مولانا عبدالرازق سیبرال او در اللہ کتاب بیان کر ادواو ری دا یکین پیراغ او پاغی بانی عملو که اغیتا غارا کی خودا اللہ برای تا قیامت پر از وی چی یری گئی ما غم جن کی گئی ما او اللہ رب العزت بوائی چی آغا جنت ددن نشئی دی جنتونو ددن نشئی دی باغونو ددن نشئی خودو خلول جنتا انتم و ازواجکم دخبرون دی ددن نشئی تاسو و دیگه و تاسو خوشحالوال شئی اگر خوشحالو زائی دی دلتی متکلیف برداشت کو لوگا تندمو برداشت کرد رمضان پو خلی دی اللہ کتاب تا که ناسته یوا مورید امولان عبدالرازق سیب دا بیان که الله تبارک و تعالی بر دیغه خوشحالی در را پا آخرت کی در کئی اللہ دی کی اللہ رب العزت دی زمونگا در دولن رداشی او اللہ رب العزت دی دا زائی دا جماعت دا خپل کتاب او دا سنت دا نبی علیہ السلام و سلام مرکز گرزی اللہ دی دینا دا قرآن سنت دا دین چنی روانی کی چی کم ملگری زمونگا دا قرآن سنت در سنت کئی دا غی محنت کئی اللہ تعالی دا غی پا جوان کی عمر کی علم کی ده ای پس ای محنت که ده اللہ نورم برکت واشهی کم مومنان مسلمانان چه اغیی سر امرستا که ملگردیا کهی دو گره ما تکڑی واتا و ده اغیی نده اللہ کتاب اوری زکیی پا اغیی ده عمل کوشش کهی اللہ تعالی ده طولو پا جلو که دنیا و ده آخر خیر واشهی دعاو کهی چه کم کسان پا ده درس که شامل شوی دی چه اللہ تبارک و تعالی اغیی ده دلوی عجر عظیم ورکی دعاو کهی چه کم کسان بیماران دی چه اللہ رب العزت و تا صحت کامل ورکی دعاو کئی چه رجاس مشکلات و پریشانی دی اللہ رب العزت پا خپل پا ذو کرم سر ختم کی دعاو کئی رجاس شرائی حاجات دی در مرادون دی تو قرآن کریم در درس ختم شویده در قبولیت تیمونوی دعاو کئی رجاس شرائی حاجات وی در مرادون وی اللہ رب العزت پا خپل خزانون پورا کی رجاس کسم پریشانی وی ذهنی وی مالی او جانی ار قسم چی وی دعاو کئی چه اللہ تعالی دغی یا پریشانی ختمی کی منگا عجزان دا اللہ تعالی مختاج بندگان دا عمل پا لحاظ سرا انتہائی کمزوری اللہ زمون دا حال نا خبر دے را دا گوری اللہ رب العزت نسوالو کئی چه اللہ زمون دا طول لوی وارو گناو نا ماف کی اللہ رب العزت دے زمون دا طول لوی وارو گناو نا ماف کی صلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وصحبه اجمعين. قرار مختار موریدن کو دا مولانا شانمان بچا سے دا بیران دا مولانا عبدالرازق سے دا درس قرآن دا اختتام بسلسلہ کی پا 28/8/2011 کی پتاج میراباد کی شعر دا دید ملائی دو فتحات ساتی اشاری توید سنت کیسٹ اینڈ سیڈیز مرکز دکان نمبر 23 عبدالرحمن پلازا نزد مین چوک جہانگیرہ روڈ سوابی پروپرائٹر انور شیر توحیدی موبائل نمبر 03015710124